ناس هم لوگ چونکہ سگنل خراب نہ رہا لو کتن کو صاف سردا خیالات شیئر کو ایو سپتا سو کم انفارمیشن چوی دا جی ما بیا ہم پبلک ټول سواتو بلکې سونه چې موږ خلک اوري او ګوري نو امه کا سرور پینځه خبرې دي او د نورو خلکو مخې ساتل د خلکو سره لږ میل جول کمول کاروبار او داغه هم دغه خیال ساتل خپل هم خیال باغی ناسی منو جیره ما کم از کم ماسکا چولی گلرز میا چولی میلاو حال چې موږ نه کوو نو ډېر زیات خبرې او په فاصله کې هر یو کاروبار چې موږ کوو که چاله سودا ورکوم که زه چاله هر څه کوم ټوکي ورکوم دا ټول زموږ مشترکه او ذمهواري ده چې دا موږ کم از کم فاصله کې کم از کم میټره فاصله هر سړی د یو بل نه ساتي چې څومره بانډه جات دي هلته ما وکتل چې هلته اچا هم لکه د ماسک د ګلبس د جوړی دی شي هېڅ قسم خبره نه خو بس دره چې یاره زمونږ هغه د یو بل نه دوه میټره فاصله چې مونږ د یو بل نه ساتو که نه جي نو امید دی چې یاره د کپڑے نه هم په کور کې جوړولی شي ماسکو د هر څه نه کولی شي په دې کې داسې نه څه دومره ګران دی نه څه دومره دغه میلی نو چې دا مونږ لږ غوندې احتیاطي تدابیر وکړو انشاءالله چې درنګ جهان مننه زمونږ سره ایم ایس ډاکټر فخری عالم صاحب موجود و ډېر د افسوسناک خبر ستاسو سره شیر کوو چې د دوه تبلیغي جماعتونو کې چې دی دوه کیسه چې دي هغه پازیټیو راغلي په بل جماعت کې چې دی درې کیسه چې دي هغه پازیټیو راغلي نور کیسونه چې کم نیګیټیو د هغوی سره راغلي دي نو هغه کسان به هم په ابزرویشن کې ولي چې دا په یو کمره کې پاتې شوي دي یو ځای دوی روټۍ خوړلې ده په یو جماعت کې چې دی دوی منځونه کړي دي دی وبانه مونږ الله پاک وساتي خلکو ته دا ریکویسټ دی چې هغوی سوشل ډسټینسنګ دا یقیني کړي کدی بازار ته ځي نو یو سړی دی ځي او چې کوم پروټوکول د دې کرونا دپاره دی هغه د فالو کوي کوشش او هسې مو دا دي چې الله پاک مو دی وبانه وساتي که شپه وي که ورځ وي مونږ منډې وهلي دي وهو به دا تبلیغي حضرات چې کوم دي د کومې ورځې نه دلته ایډمټ شوي دي نو هم مونږ خیال هم ډېر ساتلی دی منت مو ورته هم کړی دی او ریسار کړی مو دی آخر رزلټ دا راغی چې پنځه کسان پای کې درې کسان چې کوم دی د یو جومات نه دي او دوه کسان د بل نه دي یو لودر نه راغلی دی بل لور لای نه راغلی دی نو بچا سے بہت لیزلی زمگا چکم وہری ساس مخی تدی ایسی سب دا دے کے خوص شک نشتے دل تکا ہسپیٹل دے دا زمگ دا رون ناستی آغوی دا دغی خلق و خدمت ہم گئی دن نهم زی آغوی تا چی دے دا آغوی متعلق کم دا خوراک تے یا آغوی تا چی دے نور سہولیات تے موحیی دی تاسو ہم پا دی فیلڈ پا دی روڈ باندی شپاو دا ترټ چې دی ټول خلکو ته موجود دی دا وختي اډیشنل اے سی بری کوټ چې دی پبلک ته د خپل سیفټی د خپل ژوند لپاره سم میسج جوړ میسج ورته نو یو ریکوست ورته کو ډیر پاج زې سره ورته التجا کو ټول عوامو ته میاندو ته مشرانو ته تعلیم یافته طبقه ته خو خبر او آگاهی سوشل میډیا باندې بچا سپ تاسو هم ډیر کمپینز چلوي دی واره کی او هغه هم بار بار دا ریکویسٹ کوي هم دا ریکویسٹ کوو چې سوشل ڈسٹینسنگ وکړئ سینیٹائزر ساتئ ماسک ساتئ د کور نه بغیر ضرورت بهر مګر ځئ خو باوجود د دې خلک ډیر لینینٹ یا اخلي ډیر آسان یا اخلي او فالو کول نه کوي نو بیا بیا ورته موږ دا ریکویسٹ کوو بلکې موږ د درې واړو چې کوم موجوده خلک ناست یو که ډاکټر صاحب دی که سوشل میډیا ده کوو ټولو خلکو ته ریکویسٹ ورته کوو چې کوم پروټوکول دی د کرونا غا فالو کوي سوشل ډسټینسنګ یقیني کوي بغیر ضرورت د کورونا نموزي د صفای ډیر خیال ساتي درنګ جهان مننه زما سره ایم ایس ډاکټر فخری عالم صاحب هم او دا کم صورتحال چې و دا د ریکارډ د پاره افسوسناک ته ویل چې سوات گیټ وی چې د هغه ریکارډ ته او ایم ایس صاحب په تیر انټرویو کې ویلي وه که زمونږ گیټ چا ټچ کو نو بیا به د دې سنبالول ګرانی هم دغه وجه وه چې دا دومره بل به زه یو خبره وکړم د پوره ملک په سطح چې کوم ډپارټمنټ دی چې د کوټې نه یو جومات را روانیږي په لاره باندې یو چیک پوسټ نشته یو عمله نشته صرف دا مسله چې دا به زمونږ د لنډاکي چیک پوسټ ځوانه
بامیانو په غاړه راځي د بریکوټ هسپتال په غاړه به راځي په کلاکړ کې امنیت وضع ټینګه ساتلې ده دلته کې اسسټنټ کمشنر عباس خان اډیشنل اے سی صاحب یا دلته چې زموږ کم پولیس انتظامیه ده نو په کار دا ده چې دا دومره لوی سفر کېږي نو دا صرف او صرف د سواد ګیټ وے ته را رسي نو په دې باندې ما تیره ورځ هم یو پوسټ چلولی و چې په دې کې په موټر وے باندې هم کار په کار دی او په دې کې په تان ایجنسۍ په ملکنډ کې هم داسې یو کار په کار دی چې هلته کې هم داسې سخت امنیت دغه چې دی هغه ټینګ شي دا وخت د بریکوټ په آیسولیشن واډ کم خودلی و د بریکوټ دی د هلسر ریلیټډ دی نوجوانانو دی غازیانو چې دی دغه واډ چې دی د مخکې نه تیار کړی ولی چې دوی ته پته وه د دوی دا فیلډ دی د دوی ته د دې پیګر پته وه چې یاره مونږ ته به داسې مسله راځي دغه واډ چې دی هغه دوی بالکل ټیک او بیا چې دی د هغې د صفایې باندې چې دی مونږ یو رپورټ جوړ کړو هغه د دې لپاره دوی ساتلی و چې خدا نخواسته اینی ټایم مونږ ته دا ایشو راتلی شي ډی ایچ او سواد چې دی کم پیګر په انټرویو کې ویلی و نو خدای دې نه کې خدای دې نه کې که دغه پیګر تنګ ورسېدو نو بیا به سنبالول ګرانی بیا به دا ایشو چې دی دا سنبالول ګرانی د ډاکټر پخری عالم چې دی زما سره په یوازینی ملاقات کې چې دی کم انکشاف کړی نو هغه هم زموږ دپاره دردناک دی خلک چې کم احتیاط نه کوي هغه به مونږ ته یوه لویه مسله جوړه کړي ریکوست کوو ریکوست کوو ډېر په عجزۍ باندې کوو چې خپل ځان محدود کوي کم چې بانډه جات دي په هغې کې هم کم چې د جمعتونو کې فاصلې خبره شوې په هغې کې هم احتیاط وکړي کم چې د عام ګیدرنګز دي په هغې کې هم احتیاط وکړي کم چې په بازار کې مونږ د روزمره د ژوند اشیالو په هغې سره هم احتیاط وکړي احتیاط د دې مرض واحد حل دی او د دې بل څه حل نشته ریاست دا وخت زموږ دپاره پریشانه دی د دې صوبې ټوله مشینري چې ده هغه د پبلک د دې سیفټي د دوی د ژوند دپاره پریشانه دا وخت سی ایم چې دی هغه هم د سواد په دوره دی دا پاقي وزیر چې دی هغه هم د سواد په دوره دی زما ټولو خلکو ته دا خواست دی چې دعاګانې وکړي د سب ډیویژن بریکوټ د پوره ملک د پاره او دا وخت زموږ د بریکوټ هسپتال مونږ تاسو ته لیټسټ صورتحال چې دی پیګر شیر کو کم رپورټ چې راغلی دي په غلطو انفارمیشنو باندې یقین مه کوئ چې یاره دونه چل وشو سل کسان شو پنځه سوه شو پنځه کسان دي د هغوی پیګر یو ستاسو سره شیر کو نور تازه ترین صورتحال به د شپې ماښام ستاسو سره په یو اوږد رپورټ کې د ایم ایس او د هغه د ملګرو سره شیر کوو په هغه وخته پورې انتظار کوئ زما کیمرامین بختی روان زما رپورټر چې دی بختی روان کیمرامین حضرت حسین او ما سویل باچا لره اجازت تلوی اللہ پامان.